بسم الله الرحمن الرحيم ډیر درنو محصلینو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته هیله ده چې ټول روغ جوړ اوسئ زمونږ د ادارې او ډیپلوماسۍ په برخه کې د پنځم سمستر د ډیپلوماسۍ تاریخ د درېمې اونۍ درس دی چې په دې اونۍ کې به مونږ انشاءالله د ډیپلوماسۍ موخې د ډیپلوماسۍ ډولونه د ډیپلوماسۍ ځانګړتیاوې او د ډیپلوماسۍ اړوند اصطلاحات په تیر درس کې مونږ د ډیپلوماسۍ په هکله عمومي معلومات ترلاسه کړه چې په هغې کې مونږ تاریخ تعریف کړه چې تاریخ دا د تیرو خلکو سیاسي کړه وړه په کرونولوژیک شکل باندې په قید مکان او قید زمان سره مونږ ته بیانوي تر څو مونږ د دې نه په سیاسي برخه کې عبرت واخلو او خپل هغه نیمګړتیاوې اصلاح کړو تاریخي دورې مونږ څلور دورې ویلې چې قرون اوله یا لومړنۍ پیړۍ شروع کیږي منځنۍ پیړۍ یا قرون وسطا قرون جدیده نوې پیړۍ او قرون معاصر یا اوسنۍ پیړۍ دا څلورو دورو کې به مونږ انشاءالله ډیپلوماسۍ تاریخ مطالعه کوو ډیپلوماسي مونږ تعریف کړه چې ډیپلوماسي په لغت کې د ډیپلوما د کلمې نه اخیستل شوې او د ورقې او سند په معنا باندې او په اصطلاح کې ډیپلوماسي چې دی د خبرو اترو له لارې د مذاکرې له لارې او سوله ییز وسایلو په واسطه باندې د هیواد د خارجي سیاست هغه مسایل چې حل او فصل پرې کیږي عبارت د ډیپلوماسۍ څخه دی دارنګه مونږ د ډیپلوماسۍ اړوند مفاهیم ویل چې په درې عمده مفهومونو کې راځي چې هغه د خبرو اترو د مذاکرې په مفهوم د هیوادونو ترمنځ د اړیکو په مفهوم او د نړیوالو اړیکو د اداره کوونکي دستګاه په مفهوم انشاءالله په درېمه اونۍ کې به لاندې موضوعات چې ډیپلوماسۍ موخې ډیپلوماسۍ ډولونه ځانګړتیاوې او اړوند اصطلاحات چې په انشاءالله په دې درس کې به مطالعه کوو د ډیپلوماسۍ د پیژندنې په برخه کې به مونږ انشاءالله د ډیپلوماسۍ موخې یا اهداف تر مطالعې لاندې ونیسو ډیپلوماسي چې د یو لړ موخې او اهداف لري چې هغه عبارت دي د نړیوالو اړیکو پراختیا نړیوالې سولې برقراري د هیوادونو ترمنځ په روابطو کې د ټولو مادي او معنوي وسایلو څخه کار اخیستل دولتونو ترمنځ په خبرو کې د عدالت فضا رامنځته کول او ملي ګټې لاسته راوړل لومړی اساسي موخه د ډیپلوماسۍ چې موږ مخکې مو ویلې د نړیوالو اړیکو پراختیا ده نړیوالې اړیکې یا آی آر چې د هغې د اداره کولو لپاره تر ټولو ښه لاره چې دی هغه ډیپلوماسي ده تر ټولو ارزانه ده نو ډیپلوماسي د سوله ییز حل لارې دي د هیوادونو د ګټو شراکت دی یو بل ګټې په نظر کې نیسي چې د دې په اساس باندې نړیوالې اړیکې پراخیږي او د هیوادونو ترمنځ ورځ په ورځ صمیمانه اړیکې دا ترسره کیږي نو څومره فعاله ډیپلوماسي وي د هیوادونو ترمنځ اړیکې د پراخیدو په حال کې وي او څومره چې ډیپلوماسي په هغه شکل باندې چې ترینه تقاضا کیږي چې خپل عملیت ترسره نه کیږي نو اړیکې به پیچلې کیږي او بنا ان اړیکې به ختمیږي خو د ډیپلوماسۍ په اساس د هیوادونو ترمنځ اړیکې پراخیږي که هغه په سیاسي برخه کې دی که هغه په تجارتي برخه کې وي که هغه په فرهنګي برخه کې وي که هغه په ټولنیز برخه کې نو فعاله ډیپلوماسي د دې اړیکو د پراختیا لامل ګرځي بل چې د نړیوالې سولې برقراری ده د ملګرو ملتونو د سازمان په منشور کې هم چې هغه په لومړنۍ ماده کې هم منشور ته هغه بیانوي چې دغه منشور کې یا دغه سازمان کې چې کوم هیوادونه دي د دوی هڅې به د نړیوالې سولې لپاره به د تامین لپاره به هڅې کوي او په همدې اساس د دویمې نړیوالې جګړې نه وروسته چې کومه ډیپلوماسي په اوسنۍ معاصره نړۍ کې روانه ده تر ډیره حده پورې نړیواله سوله په خپل ځای باندې پاتې ده او هیوادونه پرته له دې چې د فشار او د زور نه کار واخلي د خبرو اترو او د مذاکرې له لارې یو بل سره خپل اړیکې برقراري چې دا په نړیواله سوله باندې مثبت تاثیرات لري دارنګه د هیوادونو ترمنځ په روابطو کې د ټولو مادي او معنوي وسایلو څخه کار اخیستل د ډیپلوماسۍ هدف دي ډیپلوماسي تر ډیره حده پورې هغه هیوادونه چې قوي امکانات لري اقتصادي پیاوړتیا لري نو هغوی په خپلو روابطو کې هر رنګه مادي او معنوي وسایل دي مادي وسایلو نه هدف همدا کومکونه دي که هغه په خوراکي توکو په شکل باندې یا ځینو نور زیربناوي هیوادونه ته جوړوي دا هم په ډیپلوماسۍ کې دوی کاروي دارنګه معنوي وسایلو څخه لکه تبلیغاتو په شکل باندې تلویزیوني فعالیتونه کوي خپرونې کوي
دستګاوی دي د ټول مانوي وسایل څخه دوی کار اخلي. نو په همدې اساس باندې موږ ګورو چې امریکا د افغانستان سره څومره مثلا په مادي برخه کې امکانات کاروي، یا هندوستان یې کاروي، یا ځینې نور اکثره هیوادونه کاري، دا ټول د ډیپلوماسۍ د اهدافو څخه دی. دولتونو ترمنځ په خبرو کې د عدالت فضا رامنځته کول په دې معنا چې کله ډیپلوماسي رامنځته کیږي نو دا هیوادونو ته مساوي حیثیت ورکوي، او یو هیواد چې د بل هیواد سره خبرو ترې کینی دا په دې معنا نه ده چې یو اړخ به ډیر قوي او بل اړخ به د هغې نه ضعیفه وي. نو خبرې اترې دا په دې معنا چې دلته د عدالت فضا رامنځته شوی یو هیواد پر بل هیواد باندې غوره والی نه لري. پنځم او مهم هدف چې دا د ملي ګټو لاسته راوړل دي چې دا ډیپلوماسۍ مهم هدف ګڼل کیږي. ټول هیوادونه هغوی د خپلې ملي ګټې هغوی ته معلوم دي چې ملي ګټو کې مثلا د هیواد د سرحداتو نه دفاع ده، د هیواد د ارضي تمامیت نه دفاع ده، د خلکو نه دفاع ده، دارنګه په نړیواله سطح باندې خپل ځینې منافع جلبول دي چې دا د ډیپلوماسۍ په مهمو اهدافو کې راځي او د ډیپلوماسۍ له لارې دا تعقیبیږي. د ډیپلوماسۍ د دې اهدافو تر څنګ ځینې نور عمومي اهداف چې د ډیپلوماسۍ په واسطه باندې هغه ترلاسه کیږي، دغه موخې چې دي، لومړی ډیپلوماسۍ د نورو د وارخطا کولو او ویرولو لپاره کیږي، دویم چې دی د مهلت او وخت لاسته راوړلو لپاره، او دریم د مسایلو حل او فصل. دا درې عمده عمومي موخې دي. د نورو د وارخطا کولو یا د ویرولو لپاره ډیپلوماسۍ څنګه کارول کیږي؟ په ځینو اوقاتو کې ځینې هیوادونه چې هغوی ستر هیوادونه، ځواکمن هیوادونه ګڼل کیږي، مثلا دغه ډیپلوماسۍ د فشار په توګه په ځینو نورو هیوادونو باندې فشار واریدي، خپل غوښتنې په هغوی باندې مني. که څه هم په ډیپلوماسۍ کې فشار او زور نشته، خو په ډیپلوماسۍ کې عملا فشار کارول کیږي او لیدل کیږي، خصوصا د ځواکمنو هیوادونو. نو هغه هیوادونه چې په اقتصادي لحاظ یا په نورو لحاظ باندې کمزوري، نو زبرځواک هیوادونه خپل غوښتنې د همدې د وارخطا کولو یا ویرولو په حس باندې که هغوی ته وایي که چېرې تاسو زموږ غوښتنې ونه منئ، یا زموږ مثلا دغه منافع په نظر کې ونیسي، احیانا کیدای شي تاسو ته خطر متوجه شي. نو دا په خپله یو نوع وارخطا کول دي او ویرول دي چې دا ډیپلوماسي هیوادونه په دې کې کاروي. اکثره موږ ګورو امریکا فشار په همدې اساس باندې واردوي، دارنګه اکثره نور زبرځواک هیوادونه. دویم چې ده د وه مهلت او وخت لاسته راوړلو لپاره په ډیپلوماسۍ کې تر ډیره حده پورې هغه مسایل چې هغه مثلا زمانګیره وي، په یو وخت یا په لنډه موده کې نه حل کیږي، نو ښه لاره همدا ده چې د هغې لپاره مهلت او وخت لاسته راوړي، او په څو پړاوونو کې دا ترسره کیږي چې دا په خپله مهلت او وخت د همدې خبرو اترو لارې کیږي. یعنی په دې معنی نه ده چې یو ځینې مسایل چې دي دا به اوږد وخت به په نظر کې نیسي او یعنی فوراً به نه حل کیږي. دریم چې ده د مسایلو حل او فصل کول، په ډیپلوماسۍ کې مسایل حل او فصل کیږي، جنجالونه پای ته مومي او نزد ګټې شریکیږي چې د دې په اساس باندې هیوادونو ترمنځ مسایل حل او فصل کیږي. درنو محصلینو، زموږ بله موضوع د ډیپلوماسۍ په برخه کې د ډیپلوماسۍ ډولونه دي چې موږ ډیپلوماسۍ د وخت له حیثه، دارنګه د شکلیاتو له حیثه هم په ډولونو باندې ویشو. نو لومړی راځو د وخت له حیثه ډیپلوماسۍ ډولونه. ډیپلوماسۍ د وخت له حیثه چې دی په دوو ډولونو باندې ویشل کیږي، موقته یا خاصه ډیپلوماسۍ چې دې ته اډ هاک ډیپلوماسۍ هم ویل کیږي، او بل چې دی دایمي ډیپلوماسي یا پرمننت ډیپلوماسي ویل کیږي. موقت یا خاصه ډیپلوماسي هغه ډیپلوماسي ته ویل کیږي چې دا لنډ مهال لپاره وي، یا ځینې هغه مسایل چې هغه دفتن یا احیانا یعنی مخکې دا مسله نه وي خو د هیوادونو ترمنځ ناڅاپه مخامخ کیږي، نو د دې لپاره دوی یو موقته یا خاصه ډیپلوماسي کاري چې کله مسله حل شوه نو د خپله دغه کم تشکیل د ډیپلوماتیکي چې دی دا هم له منځه ځي، چې دې ته موقته یا خاصه ډیپلوماسي ویل کیږي چې د ځینې ناڅاپو مسایلو له وجې چې هغه د هیوادونو ترمنځ مخامخ کیږي، نو هغوی دغه د موقته یا د خاصه ډیپلوماسۍ نه کار اخیستل کیږي.
اکثر تجارتی مسائل یا ځینې نور مسائل چې د هیوادونو ترمنځ یو دم ناڅاپه راڅرګند شي او د هغې ته رسیدګۍ لپاره عاجل اقدامات ترسره کیږي، نو همدغه ډیپلوماسي کارول کیږي. بل چې د دایمي ډیپلوماسي ده یا پرمننت ډیپلوماسي، دغه ډیپلوماسي د هیوادونو ترمنځ هغه په نورمال شکل باندې اړیکو ته ویل کیږي چې هیوادونو یو بل سره سفارتي اړیکې لري او یو د بل په هیوادونو کې سفارتونه په نورمال شکل باندې خپل دندې ترسره کوي چې دې ته دایمي ډیپلوماسي ویل کیږي. او دغه ډیپلوماسي یعنی د دایم لپاره وي او د هیوادونو ترمنځ په نورمال شکل باندې یو بل سره ارتباطات وي. د ډیپلوماسۍ په ډولونو کې د شکلیاتو له حیثه موږ ډیپلوماسۍ تر مطالعې لاندې نیسو. د شکل له حیثه ډیپلوماسۍ په 5 ډولونو باندې ویشل کیږي: دو اړخیزه ډیپلوماسۍ، بایلیټرل ډیپلوماسۍ، سو اړخیزه ډیپلوماسۍ، دې ته ملټي لیټرل ډیپلوماسۍ ویل کیږي، دارنګه د سرمشرانو ډیپلوماسۍ سمیت ډیپلوماسۍ، څلورم چې دی پارلماني یا جمهوري ډیپلوماسي، ډیموکراتیک ډیپلوماسي، او په اخره کې کانفرانس ډیپلوماسي. لومړی راځو دو اړخیزه ډیپلوماسۍ ته یا بایلیټرل ډیپلوماسي. دغه دو اړخیزه ډیپلوماسي چې دی د هیوادونو ترمنځ په دو اړخیز شکل باندې چې کله روابط وي نو دې ته بایلیټرل ډیپلوماسي ویل کیږي. دغه بایلیټرل ډیپلوماسي چې دی مثلا هر هیواد چې دی مستقیم اړیکې د بل هیوادونو سره لري پرته له دې نه چې نور مداخله وکړي، لکه زمونږ د پاکستان اړیکې، د ایران سره زمونږ اړیکې، د هندوستان سره اړیکې، دا چې دي بایلیټرل دي. بل چې دی سو اړخیزه ډیپلوماسي کې ملټي لیټرل ډیپلوماسي، دا هغه ډیپلوماسي ده چې د دې په اساس باندې د یو سازمان په شکل باندې دوی خپل هغه ګډ اهداف تعقیبوي، نو په همدې اساس باندې دغه سو اړخیزه ډیپلوماسي چې دی دلته ملټي لیټرل ډیپلوماسي ویل کیږي. خصوصا ځینې مسایل چې هغه د سیمې په سطح باندې نو دلته سو اړخیز ډیپلوماسي رامنځته کیږي. اکثره مسایل تاسو به لیدلي وي چې زمونږ او د ایران او تاجکستان، ازبکستان یا د پاکستان ترمنځ په مشترک شکل باندې رامنځته دی، سو اړخیزه ډیپلوماسي ده. بل چې دی د سرمشرانو ډیپلوماسي ده، سمیت ډیپلوماسي، دغه ډیپلوماسي چې دی په دې کې د هیوادونو سرمشران چې هغه د دولت یا د حکومت په راس کې قرار لري هغوی اشتراکي، خصوصا موږ کله چې اقتصادي مسایل په نړیواله سطح باندې نو هلته اکنامک فارم په اساس باندې چې اقتصادي څه ورته ویل کیږي نو هغه په دې کې سرمشران اشتراکي. یا پارلماني څلورم چې دی پارلماني یا جمهوري ډیپلوماسي، دغه ډیپلوماسي هم چې دی جمهوري شکل باندې دې ته جمهوري ډیپلوماسي ویل کیږي. یا پارلماني ډیپلوماسي، پارلمان کې تاسو به لیدلي وي چې ځینې مسایل د رایو په اکثریت سره یا دوه ثلثو په اراو سره تصویبیږي، نو دغه ډیپلوماسي هم چې دی د ملګرو ملتونو سازمان کې موږ مثال ورکوو هلته هم ځینې پرېکړې چې دي هغه د رایو په اکثریت دوه ثلثو باندې تصویبیږي، دې ته ډیموکراتیک ډیپلوماسي ویل کیږي. پنځم چې دی کانفرنس ډیپلوماسي، دا ډیپلوماسي پخوانی شکل لري او چې پخوا هم د دې ځینې شکلونه تیر شوي دي، لکه د 1945 استرالیا کانفرنس، د 1945 ویانا کانفرنس، 1947 شاپل کانفرنس، او 1955 د پاریس کانفرنس، ور چې د سولې په اړه د اروپا هیواد کې د سولې او ځینې نورو بدلونونو په اړه شوي دي. نو دا د ډیپلوماسۍ د شکلیاتو له حیثه ډیپلوماسۍ ډولونه. د ډیپلوماسۍ ځانګړتیاو ته راځو. ډیپلوماسۍ یو لړ ځانګړتیاوې لري. دغه ځانګړنې چې دي، ډیپلوماسۍ د فشار د ذریعې په حیث باندې یوه ځانګړنه ده، ډیپلوماسۍ د تشویق د وسیلې په حیث باندې، ډیپلوماسۍ د تطبیق د وسیلې په حیث باندې، ډیپلوماسۍ د تطمیع په اساس باندې، د ترغیب د وسیلې په حیث باندې، او ډیپلوماسۍ د معاهداتو د انعقاد د یو تخنیک په حیث باندې دغه ځانګړتیاوې ډیپلوماسۍ لري. لومړی چې راځو ډیپلوماسۍ د فشار د ذریعې په حیث باندې، که څه هم فشار یا پریشر د ډیپلوماسۍ د پرنسپ سره مخالف ده، خو عملا لیدل کیږي چې ډیپلوماسۍ په اکثر اوقاتو کې د فشار د ذریعې په حیث باندې استعمالیږي، خصوصا په هیوادونو باندې فشار راوړل کیږي تر څو هغه د متقابل لوري غوښتنې پکې ومني. دا په هغه حالاتو کې چې کله د هیوادونو ترمنځ په اقتصادي او نظامي لحاظ باندې توپیر وي نو فشار پکې ډیر واردېږي، چې دا ځانګړنه په ډیپلوماسۍ کې شتون لري.
بل چې د ډیپلوماسۍ د تشویق د وسیلې په حیث باندې د تشویق د وسیلې نه هدف دا دی چې د دې لارې هیوادونه تشویقیږي چې د نورو هیوادونو سره هغوی اړیکې وپالي یا هیواد بل هیواد تشویقوي چې کله د هغوی سره مثلا غواړي چې اړیکې وساتي نو په مختلفو لارو هغوی تشویقوي چې دا هم د ډیپلوماسۍ یوه ځانګړنه ده اکثره هیوادونه د نورو هیوادونو سره خبرې اترې کوي مذاکره کوي او هغوی تشویقوي چې تاسو اړیکې زموږ سره څومره مهمې دي او تاسو لپاره څومره ګټور دي ډیپلوماسۍ د تطبیق د وسیلې په حیث باندې هم استعمالیږي د دې نه هدف هم دا دی چې د هیوادونو ترمنځ چې کله کوم تړونونه کیږي نو د هغې په اساس باندې ځینې مهم مسایل د هغوی ترمنځ حل کیږي چې دا پخپله د تطبیق وسیله ده ډیپلوماسۍ د تطمیع په اساس باندې ترغیب وسیله ده په دغه ډیپلوماسۍ کې هیوادونه هڅول کیږي او هغوی ته ځینې تمې او ځینې وعدې ورکول کیږي چې موږ سره که اړیکې وساتي نو په اقتصادي برخه کې به مرسته کیږي په تجارتي برخه کې به مرسته کیږي خصوصا مثلا تاسو سره به مختلفو برخو کې مرسته کیږي دا پخپله د تطمې یعنی د تمې په اساس باندې هغوی هڅول دي او ډیپلوماسي چې ده د معاهداتو د انعقاد د یو تخنیک په حیث باندې هم کارول کیږي یعنی کم تړونونه چې رامنځته کیږي د هغوی یو مهم تخنیکی برخه کې چې ده هغه د ډیپلوماسۍ په اساس باندې ترسره یعنی که ډیپلوماسي نه وینو تړون یا معاهدات نه رامنځته کیږي زمونږ بله موضوع چې ده د ډیپلوماسۍ اړوند اصطلاحات ده چې په دې کې به مونږ ځینې د ډیپلوماسۍ اصطلاحاتو سره بلدتیا پیدا کړو نو پوښتنه همدا رامنځته کیږي چې دغه اصطلاحات ولې اړین دي چې مونږ باید یاده کړو ځکه که چیرې مونږ په دې برخه کې مطالعه کوو او دغه اصطلاحات سره مونږ خامخا مخامخ کیږو او که چیرې مونږ ته د دې په اړه معلومات نه وینو یو لړ مشکلاتو سره به مونږ مخامخ کیږو نو په همدې اساس د دې اصطلاحاتو په اړه معلومات ترلاسه کولو په دې باندې پوهیدل اړین دي نو زموږ د ډیپلوماسۍ اړوند اصطلاح لومړنۍ اصطلاح چې ده هغه لیږونکی هیواد دی یا سینډینګ سټیټ ورته ویل کیږي دا هغه هیواد ته ویل کیږي چې خپل ډیپلوماتیک نماینده یا ډیپلومات یا استازی د رسمي اهدافو د ترلاسه کولو لپاره لیږلی وي دې ته سینډینګ سټیټ ویل کیږي کله چې یو هیواد خپل نماینده په بل هیواد ته معرفي کوي نو دا لیږونکی هیواد ګڼل کیږي د دې په مقابل کې بیا قبلونکی هیواد دی چې دې ته ریسیوینګ سټیټ ویل کیږي چې هر کله یو ډیپلومات په کې رسمي ماموریت ترسره کوي دې ته ریسیوینګ سټیټ ویل کوم ډیپلوماتان چې په نورو هیوادونو کې دنده ترسره کوي دا هغوی ته قبلونکی هیواد د ریسیوینګ سټیټ ګڼل کیږي بل چې دی درېیمګړی هیواد دی یا ترډ سټیټ ورته ویل کیږي هغه هیواد دی چې ډیپلومات ورسره په شکل د اشکالو ارتباط ولري لکه د مطبوع او میزبان هیواد ترمنځ په لاره کې پروت هیواد درېیمګړی هیواد چې دی عموما د ډیپلوماتیک ماموریت د هغه مامور چې هغه ډیپلومات ګڼل کیږي د هغې د رسمي دندې ځای نه وي بلکې دی که چیرې مثلا زی هلته دنده ترسره کوي نو د دې هیوادونو نه چې کله تیریږي نو دی په دې کې درېیمګړی هیواد دې ته ګڼل کیږي یا کله مثلا د ناروغه کیږي هلته د علاج لپاره ځي بل هیواد ته نو درېیمګړی هیواد دی یا د سیر لپاره ځي نو ټول هیوادونه دې ته درېیمګړی هیواد ګڼل کیږي نو دا ترډ سټیټ دې ته ویل کیږي د ډیپلوماسۍ اړوند اصطلاحاتو کې بل اصطلاح چې د هغه نامطلوب عنصر دی چې دې ته پرسن نان ګریټا ویل کیږي نامطلوب عنصر هغه ډیپلومات ته ویل کیږي کله میزبان هیواد کې داسې کړنې سرته ورسوي چې د هغه هیواد د قوانینو او ملي ګټو په خلاف وي دې ته بیا نامطلوب عنصر ویل کیږي هیوادونه حق لري چې هغه ډیپلوماتان چې د هغوی د ملي منافعو پر خلاف باندې کړنې ترسره کړي یا داسې کړنې ترسره کړي چې د قوانینو مخالف وي نو میزبان هیواد کولی شي چې دغه ډیپلومات د خپل هیواد نه وباسي چې په دغه حالت کې بیا دغه ډیپلومات چې دی نامطلوب عنصر ګڼل کیږي یا پرسن نان ګریټا ګڼل کیږي بل اصطلاح چې دی هغه اعتبار لیک دی یا کریډینشل لیټر دی دغه اعتبار لیک هغه مکتوب ته ویل کیږي چې ډیپلومات ته په بل هیواد کې د ماموریت پر وخت ورکول کیږي
چې د ډیپلومات رسمي هویت او شخصیت ورڅخه ثابتېږي. اعتبار لیک همغه لیک دی چې کله یو رسمي استازی په بل هیواد کې خپلې دندې ته ځي، نو د هیواد د ولسمشر لخوا دې ته یو لیک ورکول کېږي، یو مکتوب چې دا د بل هیواد د ولسمشر ته ورکول کېږي. او په دې کې په دې لیک کې ولسمشر چې دی دا استازی معرفي کړی چې دا زموږ رسمي استازی دی او دا یې صلاحیتونه دي، نو تاسو د یو سفیر په حیث باندې دا قبول کړي چې دې ته اعتبار لیک ورکول کېږي. بل اړخ کې که چیرې کونسلي پوست رئیس ته بیا بل سند ورکول کېږي، د کونسلي چې هغې ته لیټر آف پرویژن ویل کېږي، دا کونسلي مامور ته ورکول کېږي چې مقابل کې بیا قبلوونکي هیواد ورته قبول پاڼه یا اگزیکیچر ورته ویل کېږي، دا ورکول کېږي. نو په دې اصطلاح کې موږ نامطلوب عنصر او اعتبار لیک و پیژندل. ډیپلوماسۍ اړوند بله اصطلاح چې د هغه ډیپلوماتیک هیئت یا کارپس ډیپلوماتیک ویل کېږي. ډیپلوماتیک هیئت د یو سفارت مامورینو ته ډیپلوماتیک هیئت وایي چې په لاندې توګه د سلسله مراتبو له حیثه دوی قرار لري. لومړی سر چې د هغه سفیر دی یا امبیسډر دی، دا د یو سفارت تر ټولو لوړ پوړی چارواکی یا مامور ګڼل کېږي چې هغې ته سفیر یا امبیسډر ویل کېږي. په بل قدم کې مختار وزیر پلینی پوتینشری منیسټر دې ته هم ویل کېږي. مختار وزیران خصوصا دا په پخواني دورونو کې ډېر استعمالېده چې کله په پخواني دور کې چې کله یو هیواد یو مستعمره په شکل باندې یا خود مختاره بنو، نو هغې ته ځینې هیوادونه مختار وزیر لیږل کېده، سفیر به نه لیږل. نو دا هغه پخوانی اصطلاح هم پاتې دی، خو دا تقریبا دغه اصطلاحات ختم شوي دي. خو په اوسنی وخت کې که چیرې سفیر نه لیږل کېږي، نو د دولت لخوا یو بل شخص هغه د وزیر په حیث باندې معرفي کېږي او هلته خپله دنده موقتا سرته رسېږي، چې ته مختار وزیر وایي. بل چې دی مرستیال سفیر د ډیپیټي امبیسډر دی، د سفیر تر لاندې چې د هغه د هغې معاون دی یا معاونین وي، د نو هغه د سفارت شرایطو ته په کتو سره مرستیال سفیران ټاکل کېږي. بل چې دی شارج دافیر دی، شارج ډیفر، دا هم د سفیر تر امر لاندې کار کوي چې د سفیر او مرستیال سفیر نه پر سلسله مراتبو کې بل څه دی د سفارت د مهمو اداره کوونکو څخه ګڼل کېږي. پنځم چې دی منشیان دي، سیکرټریز دي، منشیان هم چې دي په سفارت کې د کارکوونکو په توګه باندې دوی کار کوي. اتشی دي، اتشی په مهمو برخو کې دوی بهر یو برخه د اتشو په واسطه باندې کنټرولېږي، مثلا اقتصادي برخه، تجارتي برخه، فرهنګي برخه، علمي برخه، اکاډمیک برخه، د هر یو لپاره جدا اتشی دي او دوی په دې برخه کې په هماغه مشخصه برخه کې فعالیت کوي. هم چې دي اداري کارمندان دي، په دې کې اداري کارمندان مکتوبونه لیږل او ځینو نور ادارونو اداري کارونه ترسره کوي. په آخره کې خدمه یا ورکرز دي، ورکرز چې دي یا خدمه د چوکیدار نه نیولې باغبان، اشپز او ټول چې هغوی خدمت کوي، دا ټول په دننه په ډیپلوماتیک هیئت کې شامل دي.